السلام علیکم ملګرو. په دې سکرین در تخکاری مفتی منظور مینګل صاحب چې تاسو ټولې پیژنئ او ډیر یو نډر او غیرتی انسان دی او حق پرست انسان دی. همیشه حق ویلی دی او ښې پډاګې ویلی دی. مفتی صاحب محترم یو څو خبرې کړي د نون لیگ او د نواز شریف او د شهباز شریف او د دوی په باره کې چې دا خلک د خلکو په ذهنونو کې دا ده چې دا ډېر ښه خلک دي، خو مفتی صاحب محترم وایي چې په اصل کې دا د علماء کرامو قاتلان دي. د دې نون لیگ والا او د دې خبیثانو حقیقت واورئ چې بعضې ملګري د دوی سره د همدردي کوي، وایي چې دا ښه خلک دي. نو د دوی په دور کې کم علماء کرام دوی ټارګټ کړي دي، هغې شهیدان کړي دي. تفصیل د مفتی صاحب نه واورئ. ویډیو در سره خامخا لایک کړئ او چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ ملګرو. د دې نه علاوه د پی ټی آی والا چې کوم دي یقینا هغوی هم د علماء کرامو سره ډېر ضد او عناد لري، نفرت یې لري. دغه شانتې د هغوی په دور کې هم د مولانا سمیع الحق رحمت الله علیه غوندې شخصیت هغه دوی شهید کړ، د دوی په دور کې شهید شو او بالکل د دوی حکومت کې چا د هغې تپوس هم ونه کړو، یعنې د دوی په هغې کې د دوی هم لاس و. دغه شانتې د نون لیگ په دور کې خو ډېر علماء کرام دوی شهیدان کړي دي. تفصیل به مفتی صاحب نه خامخا واورئ. 1 نیم منټ کلیپ دی او ټول حقیقت د نون لیگ او د دې خبیثانو بیان کړی دی. بل طرف ته مولانا فضل الرحمن صاحب په هغه باندې خلک دا اعتراض کوي چې یو وخت کې په نون لیگ کې چې کوم علما دي د هغوی خپل کوم وین دي او عالمان دي، پکې مفتی صاحب هغې باره کې هم خبره کړې ده چې دغه عالمان دي او که دغه څه دي. مخکې مریم نواز دغه خپل عالمان راټول کړي او هغوی ته خطاب کړی او بیا د پی ټی آی والا هغه په جی یو آی باندې راتپل چې دا د جی یو آی عالمان دي، دوی ته مریم نواز ولاړه ده او تقریرونه ورته کوي او درس ورکوي او یعنې یو پروپیګنډې جوړه کړې وه. نو راځي د مفتی صاحب نه دا پوره تفصیل را سره واورئ. یہ مسلم لیگ وہ خبیث جماعت ہے جس نے اللہ کا بھلا کرے علماء کی داڑھی میں شراب کی بوتل پھینکی تھی. آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، کراچی میں پاکستان میں جتنے علماء موت کے گھاٹوں کو اتار دیا ہے سب مسلم لیگ کے دور حکومت میں. پیپل پارٹی اتنا نہیں، اس کو تو اپنی جنگ بھنگ اور چرس کا وہ بھنگ والی گلاس چاہیے. سمجھے؟ جتنے بھی علماء شیخ الحدیث بخاری پڑھانے کے لیے جا رہے ہیں، ان کو اس قسم کے نہ خود شریف، نہ باپ شریف، نواز شریف، ان لوگوں نے مسلم لیگ میں. اس کے باوجود بڑے بڑے علماء مسلم لیگ کے اندر سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کے علم کی حیثیت کیا ہے. یہ قرآن حدیث پڑھاتے کس طریقے پر؟ علماء ہمیں اگر کچھ بھی نہ دے لیکن علماء کا اقتدار پر رہنا ضروری ہے. ہمیں ہمارا وہی مسلم لیگ ہمیں کیا دے گا، پیپل پارٹی میں کیا؟ میں تو اپنا چندہ کرتا ہوں، ہمارے لیے تو وہی دال شریف ہے، نواز شریف نہیں ہے، دال شریف. سمجھے؟ لیکن علماء اکٹھے نہیں ہو رہے. بول سکتے کچھ پیپل پارٹی میں گئے، سارے مسلم لیگ میں، مسلم لیگ کے اندر اس نے ہمیں بہت کچھ دیا. مفتی نظام الدین بخاری کے لیے جا رہا، پیشانی پہ گولی مار دی. یہ مسلم لیگ ہی نہیں تو کیا اور کس نے کیا؟ شیخ الحدیث عنایت اللہ کی کھوپڑی اٹھائی، انہوں نے گرائی تھی اللہ کو نالے کے اندر. یہ سب مسلم لیگ نے ہمیں جتنے علماء کے سینے چاک کیے اس خبیث نے. سمجھے؟ یہ اور پھر ان کی تقسیم ہوگی. اب کافر لیگ فلاں لیگ ایک ہی چیز تو ہے. طاقت اتنی ہماری مولوی صاحب اتنی بڑی طاقت ہے، لیکن علماء پر اللہ کا پھٹکار ہے، مولویوں پر. سمجھے؟ آپس میں اکٹھے ہوتے بھی نہیں.